زما داسې پلار و چې په ټول کائنات کې داسې پلار به چا وي. بس دغه نصیحت یې ما ته ډېر کو چې زما دا ګری به نه پرېږدم، زما مشر به مخکې چلوي. د یو الیکشن نه نیمه دوره ختمه کړه، کتابونه نیم شو، او که بیا ولیدم دا درس صرف د درس په خاطر هغه بیا د سیاست معمولي ته ورناراکړه شو چې دا درس نه خرابېږي. مولانا صاحب تھریټس ملال شوي داسې څه هغوی تاسو سره ډسکس کړي دي؟ یاره بس ما مور ته ډېره صدمه ده، نو زما د پلار یو د خپل پلار شیخ حسن جان سے زما نیکو. नाजरीन, मैं इस वक्त चरसदा तरंगज़ई में शेखुल हदीस मौलाना शेख मोहम्मद इदरीस साहब के फ़र्जंद मौलाना अनीस अहमद साहब के साथ मौजूद हूँ. हम इनसे बात करेंगे मौलाना साहब की ज़िंदगी के बारे में, सानहे के बारे में, और जो तहकीकात जा रही हैं वो कहाँ तक पहुँचे, तमाम तफसीलात पे हम इनके साथ बात करते हैं. आई दखबर इल्मी चिकन मसरूफियात आई सरा बहसीत के वालिद दा ज़िम्मेदारान ने आई संग मैनेज कॉल है. शेख से भी ناشنا مزاج او ناشنا خوی او ډېر بهترین اخلاق، بهترین کردار الله ورکړ. ټول عمر یې د احادیثو په درس کې تېر کړی و. تقریبا که زه ووایم د زندګۍ 2 حصې زندګي هغه د علم د قرآن او د حدیثو په نشر شرایط کې تېره کړې او یو حصه ژوند داسې و چې هغه ماشومتوب او مطلب په طالبۍ کې تېر شوی او 2 حصې زندګي په دې کې تېره. زما داسې پلار و چې په ټول کائنات کې داسې پلار به چا وي. زه مشر زه یم، زما 15 خویندې دي، ما نه کشران یو مې ورور چې په کومه انداز هغوی زموږ تربیت کړی دی، کومه مینه موږ له راکړې ده، کوم پرورش یې زموږ کړی دی او کوم محبت یې موږ له راکړی دی، د هغې مثال زه نشم ویلی. موږ یې ډېره مینه راکړې ده او ډېر محبت یې راکړی دی. زه هغوی دغه محبت نه محرومه شو لاړه. تاسو څه داسې نصیحت یې کړی تاسو چې وایي چې یاره دا زما والد صاحب نصیحت کړی؟ نو بعضې وخت داسې چې سړی یو نصیحت والد صاحب ووایي نو هغه اثر نه کوي چې کوم هغه سر نه هغه سوری لرې شي، نو بیا سړي ته احساس کېږي دا نصیحت ډېر بس دغه نصیحت یې ما ته ډېر کو چې زما دا ګری به نه پرېږدم، زما مشر به مخکې چلوي او د کور کارونه اکثر ما باندې مې ډېر اواز نه کوو چې کله ما سبق کوو. مور مې څه خبره وکړي دا کار دی، نو مور ته مې دې پرېږده دی چې ما سره هلته ناست دي درس کوي، بس دا ډېره ده. دغه دا خواهش او تمنا وه چې ته زما د کتابونه ښې درسونه کې او زیات کوشش هم په دغه به راته ډېر وي. الحمدلله په هغوی په خپل ژوند باندې زه ولیدم او دعاګانې مې راته کړې دي. اوس دا ذمهداري زما په سر ده. مسلمانانو نه به سوال کوم چې ما ته دعا کوي چې خدای پاک استقامت راکړي، صلاحیت راکړي، توفیق راکړي چې د هغوی دغه مشن مخکې جاري وساتم. مولانا صاحب سیاست کې هم حصه اخیستې وه ټایم کې، نو سیاست سره خپل دا مصروفیات هماغه خبره ده د کور دا دواړه دا درېیمه ذمهدارانې دا سیاست کې بس هغه وخت کې زموږ د دې مشرانو او د علماو علاقې خلکو یو اصرار و او د هغوی چونکې ونه خدای پاک ډېر هوښیار ذهن ورکړو او په هر یو کار د هغوی دسترس و تجربه وه. یوازې شیخ الحدیث او عالم نو د خدای شان دی، په هر یو کار کې ونه خدای پاک داسې ملکه ورکړې وه چې په هره خبره به پوهېده، په هر یو شي باندې خلک په مشورو راتلل. د علاقې د خلکو علماو په هغه د اعتماد و. بیا هم د هغوی زړه نه و ودرېدلی نه و په الیکشن کې. بیا پکې ضمني انتخابات راغلل، یو څوک خالي شو، بیا د مشرانو پسې راغلل او بیا هم د کوره پټ شو، په زور یې بوت. په هغې کې خدای کامیابي هم ورکړه. اسمبلی کې نفاذ شریعت کونسل یا شیخ منبر و MMA دور کې کونسل جوړ شو. اخبارونو په ټي وي موجود دي. شریعت بل په 2004 کې که 3 کې ما نه خطا کېږي 4 کې تقریبا 2004 کې شریعت بل د صوبایي اسمبلی په پلټفارم هغوی پیش کړی په اخبارونو پروت دی، په ټي وي پروت دی چې دا یو لوی. نو الحمدلله په دغه سیاسي بنیاد کې هغوی نه الله پاک د شریعت د نفاذ او خدمت اخیستو. دغه زموږ لپاره د فخر ده. هغه بس هغه ټینې ور چې پوره شو، بیا اوسه پورې خلک دا هغه چې یاره بس زه نور نشم کولی دا کار. ټیک ته چې سیاست یو ښه کار دی، د قوم او د ملت خدمت کوي او د شریعت او د اسلام لپاره یو ښکلی پرامن جدوجهد دی، خو هغه به ما نه په خپل درس خرابېږي.
او زه تاسو ته چې کله اردو ته نو ولاړ ممبر شوی نو په تنګي کې مې درس کوو جامع اسلامیه تنابات کې دور حدیث د طالبان عالمان کې پیږي د صحاح حیثیتو د ټول کتابونه په یوازې درس کول ماشاءالله سار چې بکینه بخاری شریف ترمذی شریف مسلم شریف ابو داود شریف دا نسائی شریف ابن ماجه دا ټول په یوازې خودل چې کله بیا الیکشن راو بیا مصروفیت ډیر شو نو ځان سره بیا دویم نائب مرګره واغشت نو کتابونه نیم شو بخاری شو ترمذی شریف شو صحیح چې بیا کله د ټینور ختم شو بیا خلکو د دوه الیکشن ته د یو الیکشن نیمه دوره ختمه کړه کتابونه نیم شو او کو بیا د دسم صرف د درس په خاطر هغه بیا د سیاست معمولی تور ناراکه شو چې دا درس نه خرابېږي څنګه چې تاسو مولانا صاحب خبرو کو چې سملې په فلور باندې شریعت بل راوسته او دا یو خالصتن اسلامي نظام کوم سود خلاف د سنو کله چې د دې ټایم ختم شو هغه بل پاس نشو آی چې کوم قانون مخالفت کړی هم مونږ نه یادو چې آی څه کړی دی هغه واکو تاسو سره دې باره کې خبره کوله چې دا بل پاس شوی نو د زموږ معاشره ته څه فایده رسېده هغه بل پاس شوی جی هغه بل پاس شو خو د هغې دپاره دوی یو هغه توف حسب اک په ورته وي حسب اک او جی نو هغې کې بیا څه قانوني پیچیدګۍ وي خیر عمومي دور خو ختمې کړې خو بیا سپریم کورټ هغه ما په خیال نافذ نشو هغه حسب اک نافذ نشو شریعت بل پاس شو متفقه تور ټول ممبرګرو پاس کړو صحیح شو خو دا شریعت بل چې کوم قوانین د هغې له کوم حسب اک یو پارمو هغه نافذ العمل نشو دې باره کې ایسه خبره کوله چې دا نافذ شوی نو دغه نافذ العمل شوی نو ډېره فایده به راغلې وه فجي او هغې سره به ما چې د هغوی نه اورېدلي هغه وخت خو زه خیر سکول مکه وم او هغه حسب اک کېده و چې یو محتسب او شرعي محتسبین به جوړ شو او ډېر ښه نظام به چلېده مولانا صاحب دا واقع چې شوه تاسو څنګه خبر شو تاسو هغه وخت کې چېرته وئ کېږي زه هم دغه نعمانۍ کې تدریس کوم صحیح دی شیخ صاحب پیریډ به شروع کېده په 9 بجې او زما وړه دوره کې سبق و مشکان شریف جلد اول زما پیریډ به په باندې په 9 بجې صحیح شو 15 منټ مخکې نو زه لاړم 7 بجې د کور ووته به زه سبق ته لاړم نو زه سبق ته ناست وم درس مې کوه دې دوران کې شیخ صاحب سره چې کوم سکیورټي ګارډ و شیر عالم هغه مو سره زخمي دی الله دې وله صحت نو هغه ما ته رینګ وکړو او سبق دوران کې بس بیا هسپتال ته لاړو چې ورسېدلو بس شهید هغه کوم دوه تنانو ګارډز ودي سره آی اوس ټیک دي هغه دواړه غریبانان زخمیان هم خطرې نه بهر دي الحمدلله خطرې نه بهر دي او هغوی ډېره قرباني ورکړې ده ډېر خدمت د شیخ صاحب کړی دی الله دې وله شفا ورکړي او الله دې حفاظت وکړي سره مولانا صاحب دا روټین په دې لاره به تلل کنه او جو ډیلی به ته دلته دې به چېرته تلل دا زموږ د نعماني مابین کې 5 کیلومتره فاصله ډیلی به دې مدرسې سبق له توله صحیح شو هلته به روزانه تلل دا روټین و یعنې ای فالو دا شیخ تفتیش ټولنه دي باقاعده دي ریکي شوی دي فالو شوی دي روټین سو دا ټول هغه شوی نو تګ راته خو د روټین او بس مخکې الله پاک دا کوم ځای سره دا واقع شوی دا هغه ځای څه نوم دا عثمانزو بازار نه چې وځي دغه طارق آباد د لارې سره د جنازګاه صحیح دی کوم خلک موږ ته دغه ځای کې دا واقع شوی تفتیش کې څه وایي چې دا څو تنانو یاره هغوی لګیا دي خو بعضې خبرې لګې لغوي هغې ویل نه غواړي قبل اسمت دی وایي نو خپل ښه خواري کوي دي دومره پورې اوسه پورې خو موږ مطمئن یو مولانا صاحب د کوم علاقه کې مدرسه دین علاوه حقانی ته به میت حقانی ته به هفته کې 3 ورځې تلل جنازې ته موږ راغلو نو موږ چې هلته د دوی کوم شاګردان وایي سره خبرې څوک زه باجوړ نه راغلی چا وایي زه دین د جدا ټوله خو شاګردان موجي ټول کې پي کې شاګردان تعداد بس هم رئیس اندازه ډېر زیات دي زرګاو کې دي بس د زرګاو لکونو ته رسېدلي دي هر کال به دلته نعمانیه کې 1200 او د علوم حقانیه کې 1300-1400 فضله صحیح شو او دا د دوی دا شاګردان دي او مخکې زمانه کې چې ځواني وه او نو شیخ صاحب دا زموږ د طالبان به کېږي د رجب شعبان رمضان چوټیانې په هغه چوټیانو کې به یې وړه دوره پړاوله کال کې به یې د ورځیز پړاو په هغه وړه دوره کې به هغه زمانه کې 2,500 3,000 ټول طالبان او لکونو شاګردان دي
دا مولوی جنازه ما ته خپل په ژوند کې نه راغله زموږ سره مشر صحافي و ما هغه نه چېرې ما هم په والحمدلله دا د هغوی یو کرامت و جنازه ډېره ښه منظم طریقې سره دا د خدای احسان بېشکه مولانا صاحب هغې چې کوم شاګردان دي هغې ته په تاسو څه پیغام ورکړو دا زه تاسو ځکه وایم چې مونږ جنازې په ورځ چې کوم تنانو سره خبرې شوي دي هغې چې کوم عقیدتمند وو هغې شاګردان وو هغې هم دا خبره کوله که د مولانا صاحب قاتلان زر پر زر ونیول شول نو مونږ به احتجاج کوو نو تاسو هغې له څه پیغام ورکوئ څه نصیحت به کوئ ورته اوس تاسو د مولانا صاحب په ځای ناست خلکو زړه دردمنې که نه جي نو خامخا خلک فریاد کوي حکومت چونکې زموږ محافظین دي نو خلک یې نه فریاد کوي او باقي امید دی چې انشاءالله چې چا دا جو ظلم کړی دی به خپل کې پر کې ودا ته رسېدلي انشاءالله په صبر نه کار اخیستل پکار پولیس آیا نه تاسو کم حده پورې مطمئن یاست تر اوسه پورې مطمئن یو چې الحمدلله تاسو سم مطالبه حکومت نه کړی ده یا سم خپل څه تجاویز یا خپل څه مطالبات مرتخ دي بس موږ به د خدای نه سوال کوو تجاویز خو هغې ته شی څه مې ښودي ټولې دنیا او چې زموږ په دې ملک کې خدای من راوړي امین او زما د والد صاحب د شهادت ته خدای پاک اخري وګرځوي او په دې وطن دې نوره وینه خدای د مسلمانانو نه تویوي ستاسو مور بیبي خاوند هم شهید شو او والد صاحب هم شهید شوی نو هغه له تاسو تسلي څنګه ورکوئ هغې دپاره خو اعزاز خبره هم ده که ګورو مونږ د شهدا یو خاندان سره که یو سړی تعلق ساتي دا ډېر اعزاز خبره ده ولې د مرګ حق لاره ده هغې تاسو څنګه کنټرول کوئ لګې څنګه دلاسه څنګه تسلي بس الله پاک دې موږ له صبر راکړي نو او موږ ځان ته په دې اړه خبرو چې مرګ حق دی نو مرګ حق دی اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون او صبر پکار د قرآن کې الله وایي استعینوا بالصبر والصلاة چې مصیبت راشي نو انا لله وانا الیه راجعون الله نه غواړو الله دې صبر څومره غټ عالم دام نه دی دشمنان هم زیات دي بلو چې اسلام مخالف قوتونه هم ډېر زیات دي یعنې چې دا د پخوانه طریقه ده پیغمبرانو وارثان یو موږ پیغمبرانو دشمنانو چې کوم خلک مسلمانان دي دینداره دي هغه به سره مینه کوي نو مولانا صاحب تھریټس ملاو شوي دي چې هغه مونږ تاسو سره ډسکس کړي دي بس ولې دلته چې د دې یو شاګرد اول باندې ویلي چې وایي هغه سهار درس کې ناست و نو هغې خبرې کولې نو هغه درس کې هغې دا ویل چې یاره زه چې په کوم لار روان یم د دې مخالفین ډېر زیات دي ما تاسو ته ویل کنه دي پیغمبري لار ده بېشک دي مخالفین د پیغمبرانو ډېر دي په هغه لار چې سړي ځي نو خامخا مشکلات دي پیغمبرانو باندې ازمایښتونه تېرې شوي رسول الله مبارک فرمایي چې ټول نه زیات ازمایښتونه په انبیاء ثم الامثل فالامثل څومره انسان انبیاء ته نږدې کېږي نو ازمایښتونه به کېږي شاګردانو تاسو څه پیغام ورکړئ شاګردانو ته دا پیغام دی چې تاسو شیخ صاحب څه ښودلي دي او تاسو ته شیخ صاحب کومې نصایح کړي دي په هغې عمل وکړئ او هغه مخکې ورسوئ او دویم درخواست دا دی چې د شیخ صاحب خانوادې ته کورنۍ ته هغه بچو ته ما ته مارونو ته ما خویندو ته ما مور ته ډېره صدمه ده نو زما د پلار یو د خپل پلار شیخ حسن جان څه زما نیکو ما ترونو ته زموږ خاندان ته دعا کوي د حفاظت هم موجود خدای زموږ دا کور دا قرنګې د دین د خدمت دپاره تر قیامت آباد ساتي آپ نے مولانا صاحب کی باتیں سنی ان کے نانا مولانا حسن جان صاحب کو بھی نامعلوم افراد نے شہید کیا تھا ان کے والد صاحب بھی شہادت کے درجے پہ درجہ پا چکے ہیں ان کا یہ کہنا ہے جو پولیس تفتیش کر رہی ہے اس سے مطمئن ہے یہ حق کے راستے پہ چل رہے ہیں اور حق کے راستے پہ جو چلتا ہے ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور یہ ازل سے چلتا آ رہا ہے ان کا یہ کہنا ہے جو مولانا صاحب کے شاگرد تھے ان کے حقیقت مند تھے وہ پرامن رہیں اور جو نصیحت انہوں نے کی ہے جو تعلیم ان کو مولانا صاحب نے دی ہے وہ اس پہ عمل پیرا رہیں اور ان کے اہل خانہ کے لیے ان کے لیے دعا کریں اور مولانا صاحب ایک عالم تھے اللہ تعالیٰ ان کو بے شک جنت الفردوس میں جگہ دے گا ان کی درجات بلندی کے لیے دعا کریں ہم کوشش کریں گے اس واقعے میں جو پیش رفت ہوتی ہے پولیس کہاں تک پہنچے ملزم گرفتار ہوتے ہیں ان کا کس گروہ سے تعلق تھا اس کے پس پردہ محرکات کیا تھے اسے بھی آپ کو آگاہ کریں گے تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے کیمرہ مین اسد علی کے ہمراہ شہزاد درانی چرسدہ